جمهور رئیس کرزی د ښځو نړیوالې ورځې غونډې ته وویل چې امریکا سره د ستراتیژیک تړون په اړه مذاکرې نږدې شوي دي او له هغه وروسته چې د باګرام د زندان د مسؤلیت د اخیستو چارې افغان دولت ته سپارل کیږي. اوس د لویې جرګې د بل شرط دا چې د شپې عملیات دې ودرول شي په اړه هم په څو ورځو کې له امریکا سره خبرې کوي او هیله لري چې پکې بریالی به وي. جمهور رئیس وویل چې د دې دواړو شرطونو د عملي کېدو له توافق وروسته تیار دی چې امریکا سره ستراتیژیک تړون د شیکاګو تر کنفرانس وړاندې د یوه عمومي چوکاټ په ترڅ کې لاسلیک کړي. چوکاټ عمومی له امریکا سره د ستراتیژیکو همکاري او عمومي چوکاټ لاسلیک کوو. بیا یو کال وخت اخلو ترڅو په دقت سره د افغانستان له اړو د امریکا د استفادې څرنګوالی، د افغانستان نظامي تسهیلاتو د امریکا د ګټې اخیستلو څرنګوالی، دا چې هغوی موږ ته څه راکوي، موږ څه ورکوو، هغوی څه مسؤلیت لري، موږ څه مسؤلیت لرو، څومره عسکري په اړو کې پاتې کیږي، دوی په افغانستان کې څه رول لري، باندې به وځي یا به نه، زموږ د عسکرو په روزنه کې به کوم نقش لري. دا ټول هغه مسایل دي چې په راتلونکي وکال کې پرې بحث کوو. جمهور رئیس وویل چې په ډیرو جزئیاتو غواړي راتلونکي اړیکې له نړیوالې ټولنې سره ولري. هغه زیاته کړه چې له 2014 وروسته به امریکا یا متحد هیواد افغانستان ته په هر کال کې 4.1 میلیارد ډالر د امنیتي ځواکونو د مالي ملاتړ لپاره ورکوي او دا به هم له امریکا سره معلوموي چې نظامي تجهیزات به څنګه دوی ته ورکول کیږي. تیاری چې موږ اخلو، توپ او ټانک چې موږ اخلو، تجهیزات چې موږ اخلو، هغه موږ ته راکوي، نه یې راکوي، په پیسو یې راکوي او کوم مفت یې راکوي. که تاسې نه راکوي موږ ته ناټو او امریکا، نو بیا د دې ممانعت خو نه کوئ چې موږ یې له هند یا له روسیې یا له چین، له پاکستان یا له ایران څخه یا بل هیواد نه اخلو. هغه وویل چې نه منع کیږو. نو بیا هغه روسیې پیلوټ چې طیاره په هوا کوي، بیا له دې پیسو نه معاش ورکوي او که نه، د دې ټولو خبرو جزئیات به ورسره کار لرو. جمهور رئیس هغه اندېښنو ته سپین ځواب ورکړ چې ګواکې 2014 کال وروسته به په افغانستان کې ګډوډي شروع شي. سیاسی تفسیری کیږي، ازادي ده، مطبوعات دي، لیکنې کوي چې افغانستان له 2014 وروسته داسې دی هغه څه دی. نه خیر، هر څه زموږ په ګټه دي. جمهور رئیس د سورې د پروسې بهیر ښه وباله ویل چې اوس د امریکا او افغان حکومت ترمنځ ښه تفاهم رامنځته شوی. جمهور رئیس په داسې حال کې د سورې د بهیر په اړه وایي چې د افغانستان د ملي امنیت شورا یو پلاوی کیوبا ته تللی او هلته یې د ګوانټانامو په زندان کې له طالب زندانیانو سره لیدلي او دا یې منلی چې 15 طالب زنداني د قطر ته انتقال شي، خو لا هم پینټاګون تر دې دمه وروستی تصمیم نه دی ویلی. د سولې پروګرام تر یوه حده ویلی شم چې ښه روان دی. موږ او امریکا اوس ښه تفاهم لرو چې پخوانه وو. جمهور رئیس د ښځو په اړه د علماو د شورا د پریکړې بیاننګه وکړه او د دې اعلامیې په ضد یې په تبلیغ غربي رسنۍ ګرمې کړلې. هغه وویل چې د افغانستان علما د ښځو د حقوقو ننګه کوي. رحیم ګل څاروان، اشنا تلویزیون، کابل.